یو ورو سوال کړی دی چې د زنانو دپاره خوشبو استعمالول څنګه دي؟ دا خو عام سوال دی. جواب د دې سوال هغه داسې دی چې زنانه چې خوشبو استعمالوي نو د هغې یو څو حالات دي او د هر حال خپل حکم دی. اولنی حال چې زنانه په هغې خوشبو استعمالوي چې یو زنانه خاوند مخې ته خوشبو استعمالوي. د خاوند مخې ته خوشبو استعمالوي نو دا خو مستحب کار دی، شریعت هم د هغې نه دا غواړي چې زنانه خاوند ته خوشبو استعمالی کړي. او ځکه د سلفو د زنانو نه په دې باره کې آثار نقل دي چې هغوی به نصیحت کو دې زنانو ته، وی چرته خاوند دې په داسې حال کې وي ننی چې هغې خوښ نه وي نو بیا به تبدی شي. یعنی مطلب چې کپڑے صفا ساته، ځان سنبال ساته، او چرته د نه داسې بدبو لاننه شي چې بیا خاوند هغې د لاسستا نه زړه تور شي. نو زنانه له پکار ده چې خاون مخې ته خوشبو استعمالوي. او دا بعض داسې چې زم چې ډوډۍ به ورسره څوک ونه خوري، ډوډۍ والله په دې ځای باندې ماشوم مې چا ځي کړي دی او دې ځای کې انګولۍ اوړېدلی دی او دا ځای کې کور سپا کو دې ځای کې دی چې ته ورشي بس بیا دا سړی د واپس به تو لارې ګوري چې اوس به کم ځای باندې اوسه. بیا دغه شان سړي له هم پکار دی ځان سپا ساتي، خولې نه بین نه ځي، د لاسونو نه، د جسم نه، د ترخونو نه. صحیح ده دا ښځې تا ته څه نه شي ویلی، دا خو صحیح خبره چې ښځه هیڅ هم نه شي ویلی، خو په زړه کې دا خبره یي چې دې سپا نه دی. نو زموږ دا بعض نارینه هغه د دې خیال نه کوي او دا غواړي چې زنانه سپا یي. نو څنګه چې ته غواړې داسې هغه هم غواړي. نو دا یو حال شو د زنانه خوشبو استعمالول د چا مخې ته؟ خاون مخې ته. دا خو غوره عمل دی. نو دویم حال چې پای کې زنانه خوشبو استعمالوي د دې دپاره چې زه بهر ته وځم او په سړو باندې د بین ولګي، نو دا حرام کار دی بلکې ګناه کبیره ده. او ابو موسی الاشعري دن حدیث ته رسول سموي اذا استعطرت المرأة فمرت على القوم ليجدوا ريحها فهي كذا وكذا قال قولا شديدا. رسول سمو چې کومه زنانه خوشبو ولګي د دې لپاره چې په سړو باندې تیره شم په هغو د بین ولګي، فهي کذا وکذا هغه دسې ده او دسې ده. سخته خبره یې وکړه. چا ابو موسی ته وویل څه ووایې؟ ځان یو جره زناکار ده، زناکار ده. رواه ابو داود او ترمذی د حدیث ابو داود او ترمذی راوړی. سړی ابو جده خو زنا نه ده کړې، دې زنا کړې ده. څنګه ورته رسول سمو زناکار وویل؟ خلق د زینه طرف ته مایل کوي. دا به کوم طرف پای تیر شو غټه فتنه ده. ګوره دا خوشبو د زنانه دم فتنه ده. سړی په لار باندې تیر شو، زنانه په خوا تیر شو، خوشبو یې لګولي کنه د سړي ذهن دې زنانه ته ځي. شریعت اسې منع نه کړي، شریعت په هره خبره کې حکمت. نو دا دعوت ورکوي د زینه طرف ته چې خلکو راشي، ما خوشبو لګولي د زدیسي او زدیسي. نو دا دویم حال شو. دریم حال دا دی چې یو زنانه خوشبو ولګی او هغې ته ښه پته ده چې زه بهر ته وځم او سړی به مې په لارو کوسو کې، خو د دې دپاره نه لګی چې د سړو ته دا بین لاړ شي، خو ویې لګول او څه باک نه کوي د دین. یعنی څه دینداره ښځه نه ده، خو دا مقصد یې نشته چې سړو باندې دا بین ولګي، خو خوشبو ده ولګول به بهر ته ووته نو دې حرام کار وکړو. دغه دویم حالت چې مې ذکر کړو دا د هغې نه لګه ښکته ده. یعنی دا سخ وعید کې نه راځي، ځکه چې د دې داسې اراده نشته چې سړی د خوشبو په هغو باندې ولګي. او علماو له پکار ده، دعاتو له پکار ده چې په دې فتوو کې لګه ګزاره کوي. لکه اوس دا حال شو د مخکینه شي، دواړو کې فرق دی. ګورئ نو دا بس چل کوي، زنانه چې خوشبو ولګي د کور نه بهر ته ووته او په سړو ولګي دا زیناکار ده. داسې فتوو لګول نه دي پکار. فتوو کې احتیاط گزاره. یو زنانه د خوشبوی ولګوله او دا د غی نشتی چې سړو باندې د بین ولې سړو ته د سره سوچ هم نشتی. خدای د ګناه کارو کو پته راوته چې بلار به سړی، نو دای د ګناه کارو کو خو دومره د چیزی نه کار نه ده هغه زنانه ته دا نه رسي. د سو حالت شو درې. نو اوس کې سړی دا وای چې تا دې ته حرام وي، نو ولې په دې باندې دلیل شتی؟ په دې دریم خو دې دلیل وښوه، نو په دې دلیل شتي؟ په دې باندې دلیل دی په قرآن کې.
الله بقرآن كي وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن وادي زنانوت مؤمنو زنانوت كي تخبروا نظرونه فازلتك ويحفظن فروجهن وتخبروا عورتونه ولا يبدين زينتهن أو خبل خايس أو زينت بدنخ كاركي علماوي وبدي زينت أو خايس كدن لا خشبوم داخلها ندين الله منا كرير سدرم حال داشو چیو زنانا بہر توزی خوشبو لگئی او اغیت پتہ دا چیز دا سڑو پا مخ نتیرے گم نسڑو تا دا خوشبو رسی مثال لکہ یو خزا دا کور نا دا خاون سر گاڑی توختا او بل زید کم زید چیزی چاک رزی التا با دروازی سر کوزی گی یا مثال بلی سوی چی جمعات تا روانا دا یا سب پروگرام لروانا دا خو پا لاروانی دا پا سڑو نتیرے گی پا پردو سڑو باندی نو دا کار سے دے جائز دے پدی کی فتنے نیشتے اور دا سڑو پمک کی تھیری اور پدی بنیو دلیل لے پا امام ابو داود رحم اللہ دا حدیث روڑے دے دا عائشہ رضی اللہ عنہ نا وچی کننا نخرج مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم الى مکہ من با دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم سرطلو مکیتا فنضمد جباہنا بسک المطیب نو منگو پا دی خپلو تندو باندی خوشبو لگا ولا السک المطیب دا یو خاص خوشبو با وقت کی دا با منگ لگا ولا عند الاحرام یعنی احرام ترلو با دی وقت کی فا اذا عرقت احدانا سال على وجهها کنا چو پا منگو دا خولی دیری شوی نا خوشبو مرو بیدا کتا دا خولو دلاس فا یراه النبی صلی اللہ علیہ وسلم رسول سم با منگو ولیدو خو منگو منا کولو نا اس گروہ خوشبو استعمال کرے لیکن سڑے دو ہوئی چی دا خو یوزے کسان روان دی ہم ہوئی چی خوشبو استعمال ہونا جائی چی پہ سڑو نتیری گی دا خو دا سڑو سر یوزے روان دی جواب دا دے چی پاہ وقت کے بعد دیسے وقت چی یوزے با قافلہ روان ہوا خو دا خزو پولگے با زان لو او دا سڑو با زان لو انو دا جائز دی اس کے چلتا دیسے بعض حالات رائشی لیکن ایک سیدن شو زنانے بیمار شو او سلی دا ای خواد رب لکا مرستا کئی او پایی که پاو خوشبو لگی دا نا اللہ پا دی بانی سوک نرانی سی ذکر چی یو تو لکی حالات الاختیار دویم تو لکی حالات الاضطرار اختیار چی انسان پا لاز کی او دیغ کار کئی پا دی اللہ رانی سی استراری حالاتو که اللہ سوک نرانی سی پا دی ورسی لکی نا واللہ عالم ما تفصیلی پا دی بانک لیتا سو بخب پوش و دا مسئلہ اہم ده.